زه داسې نه وایم چې موږ یو د ځمکې پر مخ زه دا نه وایم چې موږ یو د ځمکې پر مخ خو داسې بل څوک شته چې په لمدو غوښو باروتو تړي زه بیا پښتون شمه ما بیا لمبو ته ځان ونیو د زورورو مو د ژوند د راز میدان ونیو زه د خاموش اکثریت غیرتي ژبه یم د ابراهیم علیه السلام ملتي ژبه یم زه په پښتو او پښتون پالنه باندې سر ورکوم د ابراهیم ملت پالنه باندې سر ورکوم زه د طالوت او د جالوت نه زمانه اخلم ترونو داود علیه السلام نه سرچینه اخلم ارزښت لري هغه کافر و ډارن خلکو ته ژوند هیڅ ارزښت نه لري ما او زما په څېر خلکو ته ډېر نه منونکي د تور له سلي وغورځول بلا مغرور یې د غرور له سلي وغورځول هم سکندر او افلاطون او سقراط وژني زه یې پرې مړ کړم و زما د سر جلات وژني ته زموږ ستونزې حل کوی شي د شنه چت باداره ای له دې ټولو بادشاهانو نه اوچت باداره ته زموږ ستونزې حل کوی شي د شنه چت باداره ای له دې ټولو بادشاهانو نه اوچت باداره هم بهانه کوم هم خپله بهانه سړوم ستا په نامه ستا په سرلویي خپله سینه سړوم د ژوند او ځواک مالکه خوله مو درته نه جوړیږي ټولواک خپلواک مالکه خوله مو درته نه جوړیږي ابر قدرت مو دومره لوی دی چې سرحد نه لري پر موږ یې دومره رحم کړی دی چې حد نه لري ته یې لري او دې فقیر ته دې ښه زیات واچوه د دواړو لپو په کچکول کې مو خیرات واچوه جنت فقط د لالچ او د هوس کور دی هورې غلمان شراب کباب او د هرس کور دی مونږ خو خالقه فقط تا او ستا رضا غواړو له تندرونو عذابونو دې پناه غواړو مونږ خو خالقه فقط تا او ستا رضا غواړو له تندرونو عذابونو دې پناه غواړو ستا په رضا باندې مونږ توی کړي شیرینې وینې دا وینې بدن ستا په لار کې وینې د بغاوت او سرکشۍ رانه تاوان مه اخله توبه به نه وي خو له موږ نه یې په توبه ومنه توبه به نه وي خو له موږ نه یې په توبه ومنه دا سر ټیټۍ مو رانه ربه په سجده ومنه د عثماني امپراتورۍ دبه او دوران راکړه د عثماني امپراتورۍ دبه او دوران راکړه په حنفي فقه ودان افغانستان راکړه په حنفي فقه ودان افغانستان راکړه د توجه څخه مې ونړې مننه